السلام علیکم ملګرو. ابراهیم بیتاب یم او د ملګري نعیم خان شاکر صاحب په غوښتنه باندې د پښتانه لیکوال د پیج دپاره د څو شعرونه او غزل ډالۍ کوم په دغه هیله چې خوښ مو شي. شعر دی چې په خپه کې تلې ازغې خلک په رضا وباسي، جانان دې نر شي او د خپل زړه نه دې ما وباسي. په خپه کې تلې ازغې خلک په رضا وباسي، جانان دې نر شي او د خپل زړه نه دې ما وباسي. خپل نغرې ساتي نخترې او چنارونه وهي، خپل نغرې ساتي نخترې او چنارونه وهي. غرض نور څه دی خو بیخ د پښتونخوا وباسي. او پیزار شیشو کې او کتاب په فوټباتونو خرڅوي، پیزار شیشو کې او کتاب په فوټباتونو خرڅوي. دا خلک څه کوي د خپل کور نه رڼا وباسي. ما به هم هغه شانتې خپل رونه کوی ته غورځي، ما به هم هغه شان خپل رونه کوی ته غورځي. پلار مې په مینه کې زما برخه سیوا وباسي. او د غزل مطلع عرض ده چې مزدوري کوم ګلال یم باچا، ښه خوشحاله په خپل حال یم باچا. مزدوري کوم کلال یم باچا، ښه خوشحاله په خپل حال یم باچا. او په هجران کې لپې لپې اوښکې څکمه، په هجران کې لپه لپه اوښکې څکمه. بیا هم تږی د وصال یم باچا. او دا ستا بیرې راته زهر شدا نه خورم، دا ستا بیرې راته زهر شدا نه خورم. زه مین په دغه ټال یم باچا. او غریبۍ مې دا رنګ لږ شان بدل کړی، غریبۍ مې دا رنګ لږ شان بدل کړی. هغه ستاسو کلیوال یم باچا، غریبۍ مې دا رنګ لږ شان بدل کړی. هغه ستاسو کلیوال یم باچا. او په دې ښار کې د بارودو بدبویي ده، په دې ښار کې د بارودو بدبویي ده. په دې ښار کې ډېر بدحال یم باچا. او ته د حسن ثاني نه لرې جانانه، ته د حسن ثاني نه لرې جانانه. زه پوره په خپل جلال یم باچا. او په زړه سپین لکه یوسف یم بېتابه، په زړه سپین لکه یوسف یم بېتابه. په رنګ تور لکه بلال یم باچا. ډېره مننه.